آغا کور کې بیا خوشحالي راتلو والا ده کنا؟ څنګه خوشحالي؟ ما وی بچي آغا د شیرین ایک نکاح کې دو والا ده کنا انم بی بی سره خنو تا ته چم نه دی ویلي دا نم نکا شیری سرا آ دمرا زر دغی خو کویدن کی دوالوا کتا دی نو کڑے نو زویا بی بی ب شیری کب زکڑے وی پتہ نشہ چ دی لوور کلاس جینا کولا داس اس چل ورزی چ پیو سات کی الکان پخپل دام کی گیر کی او تا خو ما غورس ډیر امرستا کولا د زویا اغه ورس پارٹی کی شیری سرا سنگ پسنگ را روانه وا زویا او پارٹی کی جی او د زویا په وجه شیری او د انم رور یو بل تلاس واچو خبره پولیس پورې ورسیده زویا داسې نه ده څنګه چې ښکاری هغه ډیر لوی سیز دی زموږ په شان خلک ورته صرف کتی شي شیری نے ایک نکاح کے دو والا تھا نا انم بی بی سرا اونیسه زمالاس پریک پا دینه دما شیری پتا سے چل شوی دے پٹول اورس کے دے کمرے نہ بار رونا وتی پدی حال کے بزی سو رندار دا کپڑے اگست خود ما ہم دے کے بلاٹ شم سچل شوی دے شیری ستا خبر پخے دو دپار روان یو دا سے کپڑوں کے بت انم دی کرزی او دا سے کم ضروری کارونه دی چتا د دنیا کارونه پریخی دو لیپ ٹاپ اور انختی دا سدی د بی پروایم سحد وی کور کے ستا په وجہ مانے تیاریاں نہیں کی گی
ټول دومره خوشاله دي چې ستا خبره په خېدو د پاره روان دی. او ته دلته کې تا ته د بل د جذباتو او د بل د خوشحالو هیڅ پروا نشته کنه؟ او زما خوشحالي ورندار، ولې زما خوشحالي اهمیت نه لري؟ ستا خوشحالي اوم ستا له خوشحالۍ په وجه باندې دا هر څه کیږي. اوم تا راته دا لارښولې ده، اوس چې ستا له خوشحالو سوچ بدل شو نو موږ څه کولی شو؟ ښه ښایسته ځان تیار کړه او زیبا را سره، پوه شوې؟ او بند کړه دا اوس. یاره کمال، د دې تکلیف څه ضرورت تر وره؟ خپلو کې مو خبره کړې ده، وګڼه چې رشته پخه او موږ به څه کوو؟ بچو چې په خپلو کې ډیسایډ کړه نو بس وشوه. یاره څوک، زمونږ زوی ډېر زیات پریشان و او موږ د ده دا پریشانی نه شوه کتې، نو موږ وایو چې دا خبره آفیشیل کو او راشو خپلې لور ته ګوته واچو. ښه نو بیا ستا څه خیال دی چې نیکسټ جمعې پورې به ټولو تیاریانو کې؟ تو ګوره، تاسو ته د هیڅ کولو ضرورت نشته، یو فنکشن دی یار، زه به حال بک کړم او د خوراک څښاک بندوبست به وشي. ډونټ وری کمال وروره، موږ ته خو هیڅ اعتراض نشته، بس د بچونو به تپوس کو. د ماشومانو د خوښې څه تپوس کوي؟ د هغوی په خوښه خو دا هر څه کیږي، چې د دوی خوښه پکې شامله نه وه نو بیا موږ دلته څه کول؟ انم چیرته ده؟ انم ته خو آواز کې تیاری کی آواز کون ورتا؟ ایکسکیوز می، زی گورم یارا ماوی چی آغا څه خبره ده شیری، تاسې ولې ته بهر رالی؟ پته نشته رندار، دننه مساډو بیدا. اوس چې دلته راغلی یې نو داسې مخ پړسولو هیڅ فایده نشته دی. ته چې داسې کې نو داسې به د ټولو شک پیدا شي چې ته په دې رشته نه خوشاله. نو تاسو دا منئ چې زه په دې رشته خوشاله نه یم؟ زما په منلو نه منلو به سوشي، دا وخت د دې خبرو نه دی. سراز شاه به ټول ستا دننه انتظار کوي. کمون ورندار، هم دا خو وخت د دې خبرو ورندار. دا خو تاسو ماته ویلیو چې رښتونی خوشحالي او مینه دواړه نیچرل فیلینګس دي. بې شکه د دې تعلق د مازغو سره نه، د زړه سره. خو رندار، په زړه د چه اختیار وي؟ زه په زور خو ځان نشم خوشحالولی او نه په خپل زړه زیاتي کولو سره ژوند داسې تیرولی شم. اوس خبره ډیره لرې پورې تللې ده او اسم د زړو خبرو سره دوباره کولو هیڅ فایده نشته. ما خو مخکې چې تو انم یو ځای ولیدی نو زه پوه شوم چې کومه ته مینه ګڼې هغه صرف خوښه ده، تا ملګرتیا مینه ګڼله، خو لکه چې هغه ټایم تا ته دا احساس نو. نورندار، اوس خو راته وشو کنه؟ نو هغه وخت اوس تیر شو کنه؟ تو اوس خپل زړه صبر کا، انم دننه ستا انتظار کوي.
او اوس چې تا داسې مخ پرسولې وي او د هغې مخې له لاړ شي نو هغه ډېره هوښیاره ده، سمدستي به پوه شي چې ته تا هغې سره نه بل چا سره. یاره پرویزه، زه ډېر خوش قسمت انسان یم، زما دواړه زامن بالکل ماته تلي او الله تعالی مال دومره خې انګیندې را کړې دي، ډېر خوش قسمت خلکو ته ملاویږي. اوس شعر یې انم خوښه کړه او زما خواهش یې پوره کړو. کمال وروره، موږ ته هم د خپلې اکیوې نه ازبینې لور د خوشحالو نه زیات څه نشته. دواړو چې کومه فیصله کړې ده ډېره خې کړې ده، ژوند خو به دا دواړه یو ځای تېرئ کنه. نو ولې نور سو واده هر ورځ خو نه کېږي کنه؟ نیلی تانم خرابلا او بس زه اسرا ولم واخلا. کم آن اونیسا، واٹس دا پرابلم؟ دا گتما ولی ناخلی؟ د مور خبره ولې نه اوري؟ سوري بابا، سوري انکل، زه دا ګوتما انم ته نشم په لاس کولی. ولې بچی، ولې وته نشه چولې؟ څه مسله ده؟ څه هغه ځکه چې زه هغې ته دا ګوتما په لاس کول نه غواړم. صفا ووایه، څه ویل غواړې ته؟ انکل زه دا واده نه شم کولی. څه؟ ولې، ولې نه شې کولی؟ ځکه چې زه دا واده کول نه غواړم. شری، داسې د ټوکو وخت نه دی. تا پته شته چې ته څه وی؟ بابا زم څه ټوکې نه کوم، آی ایم ویری سیریس. واده نه شم کولی زه. بابا ما انم ته چیرې په دې نظر کتلی هم نه دي. وی ور جست فرینډز. ته څه وی ولې نه دتا؟ پیزه تیا نه رالی شروع کړې دي او ته وته لا ګورې. زه دا واده نه شم کولی. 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 کمال، دا خو نه کړ ستا زوی، ډېره بې عزتي شوه زمونږ. زما د لور زړه مات کو، دا داسې ښه کار ونه کو. شری، Why are you embarrassing us all? بچه هم ستا په وینا مونږ ټول دلته راغلي یو. مور، آی ایم سوری، زه دا واده نشم کولی. مور، دا به د انم سره زیاتی وي. آی ډونټ لو هر. مور، زه دا جنیا ټول عمر په دوکه کې نشم ساتلی. ورندار، تاسو ته خو د هر څه پته ده. تاسو دوی پویولی شئ. تا مریم سکیږي لګیا دي. کمال، کمال لاله خو نکړل موږ سره، بالکل د خو نکړل. تا ولي Ha ha ha.
जोया जी अब अच्छी तो डोडे न खुरे लगिया खुयम बाबा सदी वो खुड़ा दर सा खुमा का शान प्राते दी बच्चे अब स परेशान है ऐसा ना इस परेशानी निश्चित पापा बस ऐसी पता नहीं तो उगी के कमाना नन सबा खूब ताला नजर दी उन लगा दे खत्म दा खकारी दासी छे ताग खबरा पसला गस्ते अब कमा खबरा उमा का बच्चे अगा दराजो खबरा गोरजवेजनी खबरी किस्मत था सड़े फ्रीदी और बिया इंसान कोशिश कोलिश करना हो जमुंगा कोशिश द किस्मत उड़ान दे बिल्कुल बेवसशी अगर द खबर इख्तियार दे च सवाड़ी उकी बस तो बच्चे द खबर दिमाग न मायूसी और परेशानी लरिकाओ द उम्मीद लमन राठिंग का अवई कना छे नियत सफा मंजल आसान गोर चे अल्लाह पाक संगा मुआजजा खा रखी जद मा बचे डोडे ओखरा ज शाबाश चिदा हर सम्मान पटकल नु मा सरम डिर ज्याते हो को तास वागत में इजाजत वर को चागा जीने सर खुक को लाउज लो बांदी उगर जी रहा उगर जी हम दादी खबर ही नहीं रेदम ओ मा गौशु जरूरी होने तो चुम द जोया पो जा गदी कोई दन ने इनकार करे द जोया द खातिर आ गद जिशान गा खुना मातुलेशी अनम सर कोई दन मातुलेशी सन स मोटिव खोबवी कना दाग जमाजड़ा न मनी कमाल ओ कदा से खबर अवे नु शेरी बु जरूर मात वेलीवे तरा तू है मरियम आगदे रिश्ते ने इनकार वाले उकड़ो What do you know? बाबा गा शेरी सिर्फ कंफ्यूज हो वो अनम ओ दागबा दतुनो के डेर फर्क थे देना ज्यादा गमाता नूर हिसम ने दिवेले तासुटोलु दा हर सपट सा तलियो मासर मु डेर बदुकड़ This is not fair. दसा उकड़लता मोरे दातास तो पोस कवि जमा सोट मोरुम तास खुरा ते विलियो टेक अ डिसीजन एंड देन स्टिक टू इट मामा आई हैव टेकन माय डिसीजन बिल्कुल उम्मा ता ते विलियो खुदा फैसला ता ता दलत तलो न मखे कोल पुकारवा स्ता हिस हक निश्चित छि दख पले फैमिली ता से इंसल्ट होगी मादा तक न मखे दा डिसीजन सिंगा गस्ते वे तासुम दे कोर क्यों से गई दलत समा कल मन ले शिवे This wasn't my decision. Da pa ma force ke da. Aw ma chikam decision waghsh da galat na de. Anam and I have very different people.
زمنگ پرائیورٹیز بالکل ڈفرینٹ دی، بالکل سیمیلر نہ دی. او که زمنگ وعدہ شوے وے نو نہ باغ زمانہ خوشحال ہونا ستا گئینا. مما آئی تھنک آئی ہیو ٹیکن رائٹ ڈیسیجن. او زما خو خیالو چھ ایٹ لیسٹ تاسو خوب زما سپورٹ کوئی. آئی ڈو سپورٹ یو اما ہمیشہ کڑے. خدا طریقہ بالکل غلط ہوا. تا تا دا ہر سب مخ کے ویل پکارو. ال تتلو نہ پسنا مور دا چھ موکو دا بالکل غلط تھی. ما تا پتہ رہا خو کما ننم سنوے ویلے نو بیا بٹھول عمر زدہ سے غلے پاتیو ما نو مور دا بٹک نو دا وخم تو بیان فیر فربوت فس. تا سره مسله سده نن سبا پنس خبر اصله ایشو جوڑه. ابل اور زما برتھ ڈے وا نہ تما سر ملا وی دولار علی اور نہ دی رات ایس ایم ایس اکڑو. اخر تر کما بزستا دا ہر سے برداشت کو ما زپ دین اخرو کی ناراض ما. یو نو می ویری ویل تا نن سبا ڈیری مطالبی شروع کڑی دی نہ تا سو دی تے ڈیمانڈ وائی زما ستا آفس تا پ بیا بیا راتلو پابندی دا کور تا پر اتلو تیاری گی نہ فون نہ سے ایس ایم ایس. ولی زماستا سنے دا گلو مانو حکم نشتا. نا ایس حق نشتا. ما چی تر ننا پوری تالا سم در کڑی ستا دا حیثیت نمی یو پت و زیاد در کڑی دی. اینڈ پلیز بیا دا پارا ما سر دا حق خبر ہونے کی. ہیلو انسر. الا مس سیما تاسو carry on. شہری داسے کول ہے نشی ہاگا با ضرور چالم سولے ٹرپ کڑے بے زب پہجے نا مشہری. He loves me a lot. ساسو ورتا خیالو ساسو خیالو اگا سو منہ سٹریسٹ فو خام خاگا تا چا چا ورتا سویلی دی ہاگا دا زان نا دسے کول ہے نشی ہاگا دا ٹولو پڑوان دی تاتا دا گتمے چولو نا انکارو کو او تی پزے پرے خو دے اولادو تب یام دا گنے چے اگا دا عرصے تاثر دا کستا ندی کڑے تاثر امینہ کئی اگا پچے زان لے دوکا مور کوا اگا دلتا نا لاڑو او اگا اس زمونگ حسم ندے دا سے سنگت لیشی اگا اگا زا پروپوس کڑے ہو ما دخپلی منی اظہار کڑے ہو اگا ما تا دروغ نشی ویلے اگا دروغ نو خو پرون دش پیچ سو شو اگا ہم رختیا دی او نا قتل تا سنگا غی پاٹے کے تے اگنور کولیو دا غی دوٹا کو جنے لے اہمیت ور کولو دا ٹول کا رونا دا غی جنے دی اڑون کڑے دی شہری. I cannot tolerate this. I can just not tolerate this. زہر سب برداشت کو لیشم خدا آغا جی نہیں دا پارا سوک ماں ریجیکٹ کی دا بالکل لیشم برداشت کو لی شہری سے ٹروفی یا میڈل نہ رہ جہاں گا بے زمان ہوں شکا یا اوزا باوار تا گو رما دا زہیس کا لیشم برداشت کو لی
Now, this is a challenge for me. او دا به زه خامخا ګټم. تاسو به ووینئ دا به زه ګټم. زوی زه تاسو سره خبره کوم. زوی پلیز یو پیره زما خبره وره. مونږ چرته په ناسته خبره کولی شو؟ پلیز. ام د دې خبرې نه یریدم سه. ام په دې وجه مې شیری د کور نه لرې ساتلی و. خو هیڅ فایده ونه شوه. شیری خو د هغې نوم نه دی اغستی. کیدای شي هغه سیریس نه وي. هغه د زوی نوم ځکه وانخستو ولې چې اوسه پورې موږ هغه سره کلاوې خبرې نه دي کړي. او سا غصر کلاو خبر کولم نگوارم. کما غصر دا خبر اکڑا نو اسی نچی اگر اشتیا ہوئی کم چیز نوری دل غوارم. او کاغد اگر اشتیا اویل نو دا پلارو دا زوی پا منس کی چی دا حیائی ور کوٹشان دیوالی غبم خورسی کی. آغا بزما پسترگو کسترگی اچی یو د زویا د مینې اقرار به کوي. هغه به سپورټ کوي. زه به دا برداشت نه کړی شم. ناټ پاسیبل. خو د دې نه وړاندې زه به هغه پلار او لور د دې کور نه بار وباسم، بلکې دې ښار نه به لرې روکم. چې په هېر هم داسې کارونه کوي بابا. که شیری واقعي د زویا په هکله سیریس دی نو هغه چا سره هم ډغره والی شي د هغې خپلولو ده. هغه به خپل ټیکټ کینسل کی او تر کومې چې هغه زویا نه یې لټولی دې ښار نه به نه ځي. ستاسو څه خیال دی؟ هغه لا د یولسو دولسو کالو ماشوم دی چې د ګوتې نه به ونیسي او جاز ته به وخیژي. تاسو د شیری د خوی نه خبر یې. هغه چې موږ څومره د زویا نه لرې کوو هغه به هم دومره هغې ته نږدې کیږي. شیری ډیر ضدي دی، ډیر ایموشنل دی. که سبا هغه زویا سره کورټ میرج وکړي او ستاسو وړاندې ودرېږي نو اوور مای ډیډ باډی آی ویل ناټ ټالریټ دیټ. د جوش نه نه بابا، د هوش نه د کار اغستو ضرورت دی. شیری زویا سره همدردی کوي، هغې سره مینه کوي. هغه د شیری همدردی د سترګو په رب کې ختمېدی شي او دا اله کیدی شي چې د هغه مینه په نفرت کې بدله کړی شي. نو څه خبره دې کوله ما سره؟
هغه ورځ دلته پاټۍ کې څه کسر پاتې شوی چې دن دلته راوستم. ته خبرې که موږ دواړه دلته چا ولیدو نو څه سوچ به کوي؟ همدا سوچ به کوي چې زموږ ملګرتیا څومره پخه ده. ګوره شهري، زه په هغه جنکو کې نیمه چې ملګرتیا ورسره کوي او زړه پرې خوشحاله او اسې هم ستا اوس کویدن کېدو والا ده. ستا کېدونکې ښځې که ته ما سره ولیدې نو په هغې بد لګېدی شي. کاش زوی چې ته په ما پوهېدې. زه په تا باندې ډېره ښه پوهېږم او اوس خو مې اوم پېژندې. که تا چېرې زه پېژندم نو ما سره به دې داسې بیهیو نه کولو. زوی زه پوښتنه کولی شم چې ما نه داسې څه غلطي شوې؟ خو زما نه شوې ده، تا نه نه ده شوې. ما له اډو تا سره هغه ورځ پاټۍ ته تلل نه و په کار. هغه ورځ چې څه مو شو، هغه ورځ باندې چې څه مو شو، هغه موږ دواړو له دارې لایس کړل کافي دي. زوی تا کله دا سوچ کړې؟ د ماشومتوب نه تر ننه زه ستا په هره خبره دومره ایموشنل کېږم. ولې چې څوک تا ته بدې ردې ووایي نو زه نشم برداشت کولی. زه ستا سترګو کې اوښکې نشم لیدې. چې کله ته موسکی شي نو ماته داسې ښکاري لکه چې ټوله دنیا موسکی شوله، او چې کله ته پریشان یې نو ما له هیڅ هم خوند نه راکوي. ستا د خوشحالۍ دپاره زه هر څه کولو ته تیار یم. ولې زوی، داسې ولې ده؟ شهري، اوس موږ لوی شوي یو او زموږ ملګرتیا ته خلک په غلط نظر ګوري. موږ دا رشته مخ په وړاندې نه شو بوتلی او د دې نه پس زما دپاره دا رشته صرف دوکه ده او بدنامي ده. غم او بدنامي نه زوی، زه تاله عزت درکول غواړم. زه تاله هغه ټولې خوشحالۍ درکول غواړم کومې چې ډیزرف کې ته. لوک ایټ می زوی، زما سترګو کې وګوره. ویل یو میری می؟ واده کې ما سره؟ تاسو شعری خو پیژنئ، هغه مینه او نفرت دواړو جذبو کې اکسټریم حد ته رسیدی شي. ته حد زیات کم عقل دی. هغه ته چې څه مخامخ یې نو هغې ته ګوري. چې کله هغه د زویا حقیقت په خپلو سترګو ویني نو د هغه د سر نه به پخپله د مینې پیرې کوز شي. موږ ته به د کونه د اوښکو حاجت پیښ نه شي، هغه به پخپله د کور نه وباسي. د خپل زړه نم او د خپل کور نم. اوکی، داسې ټوکی کې شهري ته خبره چې ته سوې؟ او زه خبرم چې زه سویم؟ په ژوند کې پړوم بزل څه خبرې دپاره دومره سیریس شوی یم. زوی، ماته دا هم پته ده چې ته ما صرف ملګری نه ګڼې. زه تا هیڅ هم نه ګڼم. زما پلار ستاسو په کور کې نوکر دی او په دې حساب سره ته زموږ مالک یې او بس. دروغ وی لګیا یې ته. یو لوف می زوی، مینه کې ته ما سره. ته که هر څومره انکار وکې، ستا سترګې ماته صفا وای. ما ته یاد دی زوی، ماشومتوب کې به څنګه تا خپل ټول لنچ په ما خوړلو، په خپله به نهره ناسته وې او ما ته به چې کله هم څه پرابلم وو زما د وینا نه مخکې به ته په هغې پوې وې. زوی، ما ته ټول هر څه را یاد شو، هغه ټول هر څه چې ما څو کاله مخکې هېر کړي وو. دا خو ډېرې مزې تارې. زموږ په کور کې په ډینر کې دا قسمه خوراکونه نه پخېږي. ولې چې زما پلار د پاکستاني خوراکونو نه ډېر نفرت دی،
زه یو کار وکړم، دواړه به یو بل سره لنچ بدلو. مطلب دا ته چې راکول نه کم لنچ راوړې نو ته به خپل لنچ په کماله راکې ته به تاله ورکړم. زه تا سره سره ژوند تېرول غواړم. ستا زما په ژوند کې څه امپورټنس دی؟ د دې خبرې اوس ما ته اندازه وشوه. دا ټولې کتابي خبرې دي. زما په ژوند کې دوستي، محبت، ایموشنز د دې هر څه لپاره ځای نشته. بهتره به وي چې ته خپل ځان همدلته ایسار کړه، ګنې نو زما دپاره به ژوند نور هم ګران شي. زوی، ته د حقیقت نه انکار نه شې کولی. ته که حقیقت نه انکار وکړې نو دا یوازې ما سره نه، زوی تر خپل ځان سره هم زیاتېږي. که ته زما باره کې هیڅ نه فیل کړې نو بیا هغه شپې په ما ټرسټ کو پاټېله ول راغې، او بیا هغه ورځ د سمندر په غاړه چې ګرځېدنو ته زما لاس ول نیولیو، او بیا زما او د انم انګیجمنټ خبر پتا بد ول لګېدو زوی، او دینم ځان خبر که زوی زه انم سره انګیجمنټ نه کوم، انکار وکوم هغې نه. انکار دې وکړو؟ او د ټولو په وړاندې مې انکار وکړو چې زه انم سره مینه نه کوم، نو هغې سره د انګیجمنټ کولو سره جواز نه جوړېږي. زوی، زه د انم سره مینه نه کوم. زوی، زه تا سره مینه کوم. آی لوو یو زوی. زه غواړم چې شعری زمونږ کور ته راشي، د انم نه معافي وغواړي، او د کویدنې ګوتما هغې ته ور په لاس کړي. ته څه ګڼې؟ زه تا نه یریږم، زه د چا نم نه یریږم. ستاسو زوی سو سو ځله د هغې جینۍ د خاطره زمونږ بې عزتیانې کړې دي، خو دې ځل خو حد وکړو. سیما زما د یوې اشارې په انتظار ده. زه به هغې ته ووایم، هغه به سره د ټولو ثبوتونو تاسو کره ضرور رسي. شازیب پیژنې؟ د زویا ولنه یو اخیرانه انټرست، اخیرانه زکه چې ته منس کې را لې. رست یو سینګ ایچ ادر. دومره هر څه کې دو نه پس هم هغه چینې اوس پورې ستا کور کې ناسته ده. وایم کنه